السلام علیکم and welcome. په دې کلاس کې به موږ زده کوو د انګلیش مهم جملې. که تاسو هم په پښتو کې انګلیش زده کول غواړئ نو پلیز زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. راځئ چې سٹارټ کړو زموږ نننی کلاس. تاسو په انګلیش کې ویل غواړئ د هغه نه وینه بهیږي. وایو به په انګلیش کې he is bleeding. he is bleeding. هغه گرفتار کا. وایو به arrest him. arrest him. arrest وایي گرفتار کولو ته. په خپل ځان باندې یقین کوه یا په خپل ځان باندې یقین ساته. وایو به believe in yourself. believe in yourself. ته له چا سره ځې. who are you going with. who are you going with. که تاسو په انګلیش کې ویل غواړئ کپړې نه چھوړ کا. وایي به wring the cloths. wring the cloths. دې شور خو مونږ خولې له راوستو. په انګلیش کې به وایو noise is getting on our nerves. Noise is getting on our nerves. مقابله سخته وه. It was close contest. It was close contest. هغه هم داسې ویل. وایو په انګلیش کې that is what he said. that is what he said. تاسو چاته په انګلیش کې ویل غواړئ چې څنګه ستا مرضي وي. تاسو ویلی شئ as you wish. as you wish. تاسو داسې هم ویلی شئ as you please. as you please. دا یو خوشی لاره ده. تاسو ویلی شئ په انګلیش کې it is a deserted route. it is a deserted route. deserted route وایي خوشی لارې ته. هغه ډېر زیات نازبین دی نو تاسو ویلی شئ he is very pampered. he is very pampered. خپل کار ته توجه وکړه. attend your work. attend your work. تاسو چاته وایئ ما ستا لارې ته کتل مطلب ما ستا انتظار کوو د راتلو نو وایئ به په انګلیش کې I was expecting you. I was expecting you. هغه تیار کار خراب کو. وایو به په انګلیش کې he spoiled the whole game. he spoiled the whole game. د پیغور یا د تانې ورکولو ضرورت نشته نو موږ به وایو په انګلیش کې no need to taunt. no need to taunt. هغه ډیره شکی جینۍ ده. وایو به په انګلیش کې she is so skeptical. she is so skeptical. skeptical وایي شکی. تاسو ویل غواړئ په انګلیش کې د کار خبره کوه یا د عقل خبره کوه نو تاسو ویلی شئ talk sense. talk sense. ته زما په خبره باندې نه پوهیږې نو تاسو ویلی شئ you are not following me. you are not following me. دا سنټنس تاسو په هغه ټایم کې هم استعمالولی شئ کله چې تاسو پسې څوک شاته نه درځي. تاسو چاته وایئ څوک به ما پسې شاته نه راځي نو تاسو ورته ویلی شئ you are not following me. ته به څه کې یا ته به څه کول غواړې نو تاسو ویلی شئ what are you up to. what are you up to. دلته د څه کمې دی تاسو په انګلیش کې وایئ what is lacking here. what is lacking here.